دوستانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دې ته شارلس نسل وایي. دا غوښین نسل دی عموما. دا چې تاسو ګورئ دا خوسی دی اوس فلحال. او دا چې دی په داسې شنو وښو باندې پرېښودل کېږي عموما د خوراک همدی. نو دا فکر کوم اوس بلاربې دي او د بلاربېدو نه وروسته چې کوم بچی به دي راوړي نران هغه به هم همدغسې یو څه وخت په شودو ساتل کېږي او بعد د هغې نه به دا نرانې چې غټ شي هغه ذبې ته یا حلالې دپاره یا د غوښې د مصرف دپاره ځي. ښځینۍ چې اضافي ستا کي یا کوم لکه مثلا دا مشخصه ځمکه ده که د دې نه دا اضافه کېږي نو او ساتل کېږي پې نه روزل کېږي پې نه یا تغذیه صحیح نه کېږي نو بیا په هغې صورت کې بیا هغه ښځینه هم چې دي یا خوسی چې دي هغه هم یو څه وخته پورې بیا هغه حلالې ته ځي. نو دلته که تاسو وګورئ دې ځای کې مخامخ د دپاره وچه بېده هم لره د خاطره چې دا دغه شي د دې ګېډې څه ناڅه په ده باندې ډک شي. نو عموما دا ډېر زبردست نسل دی، ښه نسل دی او د غوښې په منظور باندې ساتل کېږي. نو دا د فی دانه دپاره سنجول کېږي دلته. او دا اوس ګوره دا زما اړخ ته راغلی دی فکر کوي چې دې دپاره چې شی راوړی دی. نو دا خو طبیعي خبره ده چې دې زه وپېژندلم چې دا د مال ډاکټر به یا به داسې خپل غوندې ورته ښکاره شوی په هر ترتیب. نو دا ډېر مینه ناک شی دی. دا شارولس نسل دی عموما او دا ټولې خوسی دي او مینه ناک هم دي، رنګ یې سپین دی عموما. نو دی دلته راغلي دا ښه سربه دي. نو خدای دې زموږ دا وطن دغسې جوړ کړي چې دا خلک دغسې دیکاني وکړي او دا نسلونه وساتي. نو تاسو که دا وګورئ دا د خپو نه هم ډېرې زیاتې قوي دي او دا شپه ورځ هم دلته په دې ساحه کې تقریبا دا هغه سطحې نه ونیسه اغېزې نه ونیسه تر دې سره پورې چې دی دا دلته پرېښودل کېږي پاتې عموما د شپې او د ورځې. او هغه هلته مخامخ چې دی د اوبو ټب لري خپل هغه اوبه څښي. نو د وجود نه ډېرې مقاومې دي. نو عموما د غوښې ضرورت په نړۍ کې ډېر زیات دی او خلک چې دی د غوښې ته ډېره زیاته اړتیا لري. نو دا نسل فکر نه کوم که افغانستان کې تر اوسه پورې د دې هکله باندې تاسو معلومات ولرئ. خو دا هر یو چې ګورئ تاسو دلته دا غوږ کې یو ټګ لري او لکه زه یې رانږدې کړم دا غوږ کې تاسو ګورئ د دې غوږ کې یو ټګ دی. دا شماره چې د عموما دا د دې یو ملي نمبر وي او بیا دا په همدې نمبر باندې دا پېژندل کېږي.